نبی علیہ الصلات والسلام کو اللہ دومره ګران دی چې الله ورته په نوم باندې خطاب نه کوي. یا محمد الله نه دی ویلی په قرآن کې چاته هم نه. یا ایها النبی څومره ښکلی لفظ استعمالوي، فرمایي یا ایها النبی اے زما محبوب پیغمبره صلی الله علیه وسلم اتق الله او یریږه د الله نه ولا تطع الکافرین. اتق الله دم على تقواه پدې خپل تقوا باندې مداومت اختیار کا. ولا تطع الكافرين اطاعت ما قول الكافرين والمنافقين والمنافقين ان الله كان عليما حكيما واتبع ما يوحى اليك من ربك تابع ذلك واسرا دها بصا جتا ده وحي كوليكي جد جانب دارم ستانا ان الله كان بما تعملون خبيرا وتوكل على الله توكل كوف الله بانه وكفى بالله وكيلا وكافر الله رب العالمين تاب بارك وكيل كارساس. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه. نبی علیہ الصلات والسلام ډیر زیرک او خيار وو، نو دې خلکو به په خپل منځ کې چې دا کوم سړی به ډیر خيار وو نو هغه ته به زو قلبین دي، هلکه د دې سړي لکه چې دوه زړونه دي ښه په یو زړه باندې خو دومره سوچ او بیچار نه کېږي. الله رب العالمین دا آیاتونه نازل کړل چې نبی علیه الصلات والسلام سره دوه زړونه نشته دی، الله په هیچا کې هم دوه زړونه نه دي پیدا کړي. ما جعل الله لرجل من قلبین فی جوفه. تاسو پوه شئ په خبره باندې چې الله سنت او عادت چې کوم څه وایي کې دا نه دی، دا ستاسو یو غلطه خبره ده. نو دا د دوی یو تکویني طور غلطه خبره وه، دوه خبرې د دوی تشریعي طور غلطې وې. هغه ورسره الله ملګري کوي. یوه دا دوی چې به په دور جاهلیت کې کوم خلق وو، چا چې به خپلو ښځو ته چې کوم دی نو وایي کې نسبت وکړو چې ته په ما باندې داسې چې کوم دی نو یې لکه زما د مور شا زهار به یې ورته وي، انت علی که زهر امی. نو د دور جاهلیت چې کوم دی نو وایي کې رسم دا و عادت دا و، دا به یې بیا په خپل ځان باندې مؤبده او همیشه لپاره حرامه ګڼله. او دې ښځې او خاوند به یو بل ته په هېڅ صورت کې هم بیا چې کوم دی نو ګوایي کې روجو او میلاب و دا به یې نشو کولی. نو اسلام د دې دغه یو عادت تشریعي طور دا رد کو، او په دې آیتونو کې د هغې وضاحت وکړو. او درېیم نمبر د دې یو بل تشریعي طور چې کوم دی نو غلط رسم دا الله رد کوي، او هغه دا چې چا به په کې یو کس متبنا جوړ کړو، ماشوم به یې ځان ته د چا نه راواخیستلو او ورته به وي دی به زما زوی شي. نو دوی به هغه ته داسې مقام ورکوو لکه د حقیقي زوی په شان دی. هغه به یې د ځان سره په میراث کې شریکه وو، د خپل زوی په شان ته به یې ورته چې کوم دی نو نسبت کوو، د هغه د پلاروالي نسبت به یې هم دغه چې کوم دی نو وایي کې دی مصنوعي پلار ته ده ته به یې کوو، دې مربي او دې محسن ته به یې کوو. نو الله رب العالمین په دې آیتونو کې دا خبره رد کړله، داسې نشي کېدلی چې دا چې کوم دی نو ګویه کې دا ستاسو په حقیقت کې زامن شي. ستاسو زامن صرف او صرف هغه ته دي کوم چې ستاسو نه پیدا دي. دا متبنا ضرور دی خو ابن نه دی. ابن او متبنا کې فرق دی. تبنا دا د باب تفاعل نه دی، تفاعل کې تصنع او تکلف وي. دا تاسو زوی نه دی، تاسو په زوره ځان له په زوی والي دي سره دی. دا سپوشو دی. نو دا رسم د دې چې کوم دی نو ګویه کې شریعت څه کو هغه یې رد کړ. فرمایي ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه. نه دی ګرځولی الله رب العالمین د یو نارینه لپاره دوه زړونه په خېټه د هغه کې. وما جعل ازواجكم اللائي تظاهرون منهن امهاتكم. او نه دی ګرځولی بیبیانو ستاسو لرا اللتی هغه اللائی هغه بیبیانې تو ظاهرون منهن چې تاسو زهار کوئ د هغې سره امهاتکم حقیقي میندې ستاسو په شان د حقیقي میندو ستاسو، لکه څرنګه چې حقیقي مور در باندې مؤبده حرامه ده په نکاح. نو ښځې که دا الفاظ استعمال کړل نو په دې سره دا په حرمت مؤبده سره په تا باندې نه حرامېږي. حرمت مؤقته ضرور شته دی. دا غي احکام رسل کوم دین او الذين يظاهرون من نسائهم سوره مجادله کرا روان دي. نو فرمای او دریم د دې چې کوم دستور وو غلط او وما جعل ادعياءكم ابناءكم. او نه دې ګرځولې الله رب العالمين ادعياء استاسر ادعياء
دا جمع دا دعیون دا دعی دا مو بولا بیٹا تاوی لکی سڑے چا چا تا زوی پوائی داستا زوی جوڑی گی نا دا ٹک تا تر سوخت پورے ویتا پالنا و تربیت پہ او کے ہاں یو خبر دا دا کچھم تا پیوزے کے دا سے را پیدا کو چا پشڑا کے پروتو او روچت دیکھو زنانا دا گناہ نشوے و وقتا اکڑے و پپٹی کے او تا روچت کو او را دیوڑو نو پالن دیو اللہ اکڑلا دا غی سواب بدر اللہ ضرور درکی دا اللہ مخلوق دے تا پی رحم کو تا پی ترس کو دا غی اجر دی دا اللہ سر دیر لوئی دے خدا ستا زوی کی گی نو گرے دی اے دیوالا دا دی دا پار چکم دے نو مستقل پنگوڑے قائم اکڑی دی پر خارون کی دا سی زنگوگانے ہوندے نو زنانا چکم دے نو گوئے کہ خپل دا گناہ ما شمان اگر اولی باغی کی ورطاویو دا قیدی والی بیا باغی خپلو سنٹرو کی دا غیر پالن کی نو دا پخپل زیبانی دنی کئی یو کار تابو کو خو پا دی سر دیستا زوی کی گی نا زمون گا استاسو پا دی علاقو کی چی اکثر دا چا اولاد نوی نو دی دا رور نا چی کم دینو گوئی کی یو ماشوم دزان سرک یا یو ماشوم دزان دزان دا چا نا پا سوان پانی چی کم دینو روارد او دا غیر پالن نکی او دا غیر بیا چی کم دینو زان سر ایکور کی سادی نو بیشکا پا دا غیر که سواب پا خپل زیبان نی خود دا ماشوم ندد سویه کی گی و ندد ماشوم ندد ملکی گی دستو خبر اوز دره کنا دا ماشوم چی پیغلش ولا نو دا دق نالی نسر ای دن حجاب دا فرض دی دت دیتا کتل حرام دی دیل دتا کتل حرام دی دا غیر چی سمر بجی دی دا دا دین اجنبی دی دا غی دا پارا دیتا کتل چی کم دینا ہوئے کہ حرام دی و دیل آغی بچو تا کتل حرام دی اکو علکی دا زان سر پکور کے ساتھ لی دی و لوئی کو نو آغا علک چی کل بالغ شو نو دا دین سوڑی خزی تا اغلا کتل حرام دی دا دین سوڑی خویندو تا اغلا کتل حرام دی دا دین سوڑی لونو تا اغلا کتل حرام دی اجنبی دا اجنبی دی نو دا پردی مسائل دا دین سر تعلق ساتھ تاس پوشلی بخبر آباندی زمون پا معاشرہ کی دا کمی دیر زیاد تی خلق دی شرعی مسائل دا بالکل نبوی ہاں بعضی علماء وی یو گزارحال ہوندی چی کم دینو طریقہ خودلی او آقا دا چی پا دمرا معشوم واری بانی دا معشوم یا دا معشوم دا کور تراولی چی دا دب بیور لخوا ورکی نو رزاری زوی یا رزاری یوریش والا دا دی سری او دا دی خزی دا پردی تر حد پوری بعضی مسائل با آسان شی زکر رزاری رو او رزاری زوی نو آقا بیا چی کم دینو گویا که سن سپا دی قربت کیو پا آقا خپلوی که راشی آقا رزاری خپلوی او خوبیا خوبوی یحرم من الرزاری ما یحرم من النسب او ما آتو کم اللہ تی ارضعنکم خو پا میراس کی بیا ہم نا حصہ دار کی پا شناختی کارٹ کی بیا ہم چی کم دینا گوئے کہ دیور تا خپل لور نشوئے لے وغا پا شناختی کارٹ کی دت خپل لار نشوئے لے دس پوشلے پا خبر ہمانی ادعوهم لی آدائهم نا قرآن کریم حکم و سرا روان دے دا دوی دا پلار ذکر چی کوئے نا اصل پلار دا غا یاد با کوئے پا محفل کی دا غا ذکر کوئے پا شناختی کارٹ کی دا غا ذکر تذکرہ کوئے نو دا ویلو گناہ تمرا سزا نلری سمرا جی دا لیکلو گناہ لری زکا ویلو الفاظ تا دخلینا اوتل تر دا وقت پوری گناہ و خبر اخلاص شورا چو کلی کلیشو چی تر سو پوری دا پا کاغذ موجود مو دا قیام لری دو پر وقت پوری دا گناہ دا نو پردی لور چی پشناختی کارٹ کی چا پزان پسی اولی کلا پردی زوی چی پشناختی کارٹ کی چا پزان پسی اولی کو پا پاسپورٹ کی پزان پسی اولی کو دلیل لوی گناہ دا تاسو پوه شئ په خبره باندې کنا حدیث مبارک کې راځي من بدل نسبه چا چې خپل نسب چې کم دینه وایي کې بدل کو نبی علیه الصلاة والسلام مبارک فرمایي لیس من رجل ادعی لغیر ابیه وهو یعلمه الا کفر یو سړی چې کم دینه وایي کې آغا چه کمنین ادعا لغیر ابیه وهو یعلمو یو سڑی چه کمنین دعوه اکڑا چه دا زمان پلار دے وغیر پلار نو نبی علیہ السلام بارک فرمائی
دې په دې سره کافر شو ولی الله چې د چا نه پیدا کړی او د بل چا د خپل نسبت ناشکري او ناقدري وکړه د کفر په معنا د کفران نعمت سره یا کفر په معنا ده ګناهي کبیره سره لویه ګناه نه کله کله تعبیر چې کوم دینه وایي که من ترک الصلاة متعمدا فقد کفر بالله العظیم او دقه رنګه چې کوم دینه وایي کې حدیث مبارک کې راځي من بدل نسبه فقد كفر بالله العظيم زمونږ استادو په دې علاقو کې خلق داسې کوي د ملیشا د کار د حاصلولو لپاره پردي ماشومان چې کوم دینه هغه په ځان پورې وتړي دا زما زوی دا لویه ګناه ده او دې نه سبا له چې کوم دینه لویې مسلې جوړېږي نمسې راولېږي زوی یې کیسه نمسې څه کیسه کوي زوی یې کیسه کوي پوه شوې خو خامخا خلکو د راشن هغه کارډونه ورکول نو په هغې کې به خلکو پردۍ زنانه چې کوم دینه وایي که دا خپلې ښځې ولېږي انا لله و انا الیه راجعون ښځه به یې په ځان پسې خور ولېږي که نه صرف د دې لپاره ښځه په ځان پسې خور کوه نو دا ډېرې لوی ګناهونه دي لوی جرمونه دي دا معاشرتي جرایم دي او دقه رنګه دلته خلق زر داسې کوي نوسي چې کوم دینه هغه په ځان پسې زامن ولېږي نو اوس دا نوسی دې کو سبا له د دې بابا په دې میراث کې دغ قسې دعوه ولري چې لکه څنګه لاره رسکه زوی لري نو شریعت کې خو نه رسېږي خو قانون کې خو درته رسېږي که دې پېښ کولی نه شي دا زما دا دستخط دی دا زما کارډ دی دا مشناختي کارډ دی دا فلانی دی دا ټینګی دی د دې سره به ډېر لوی چې کوم دینه بېګار پیدا کړي د دې وجه نه شریعت خو ډېر نېغې او سیده ساده خبرې دي فرمای ذلكم قولكم بأقوالكم دا خزي ته چې کوم دی نه ګوي کې مور وای انت علي کزار امي يا پر دې کست چې کوم دی نه زوی وای دا استاد د جبو تر هغه پورې دا والله يقول الحق الا تك خبرك وهو يهدي السبيل الا صبر على الدخاي ودعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله رأوب لي بيتر آبائهم قلوب لا رانو دا دیتا چی کم دینا گویا کہ د خپل پلاران دا دې نسبت ورته کوي پر دوه خلکو ته چې کوم دی نه وایي کې نسبت دا مته او بل خبره دا هم کېدلی شي که څوک دا وایي چې نه دا یو مال پلار را کړی دی او په رضا سره یې را دا ماشوم را کړی نو پلار د ده د ورکولو حق نه لري اسا مال خو نه دی چاته به یې چاله ورکړي چاته به یې هیله کوي هبه کوي چاته به یې صدقه کوي چاته به یې ګفت کوي د انسان خو د بدن جز مال نشي کېدلی نو کل چې کوم دی نو څرنګه مال کېدلی شي تاسو یې خبره پوهېږي د انسان د بدن جز مال نشي کېدلی وینه خرڅول حرام ګرده خرڅول حرام تاسو پوه شوئ په خبره باندې که نه دا مال نه دی د دې بیع نشي کېدلی ها کو چاله ورکې اسې او هغه ته پسې فایده ملاویږي ژوند دې بچ کېږي نو ثواب دې د الله سره شته دی په دې کې شک نشته دی دا مال نه دی مالی مملوک نه دی چې پلان راولېږي او خپل زوی چې کوم دی نو بل چاله ورکې چې مو دا ستاسو شو او هغه وایي چې نه دا خو بس پلار مال را کړی پلار مالک دی نه نه پلار مالک نه دی دا شی مملوک نه دی رساله دا مال نه دی رساله او دقه شانتي متبنا د میراث نشي اخیستلی ها اوس کو فرض کا په ژوندانه باندې دا سړی ورته د خپل مال نه چې کوم دی نو صحیبه ورته ورکولی شي خو د خپل مرګ نه وروستو ما دون ثلث وصیت د ده په حق کې کوي چونکې وارث نه دی د هغې وجې نه کولی شي نو دا مسلې چې کوم دی نو ګویه کې دا څه دي دا ډېرې زیاتې ضروري دي تاسو پوه شولې په خبره باندې نو فرمایي ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله فإن لم تعلموا آباءهم كثر تلاشوا تفتن بذا فلاران دوي وتاسو دوي فلاران نفي جنائي أنه دا زوي سر دا فلارهم نشي أخيستلين فإخوانكم في الدين فبس داس تاسو پا دين كيرونا دي داسي وائي جب زمونغ فلان كي رور أو موالي فمس تاسو دوست دالني دا فلارهم وصر خير دي ماخي وليس عليكم جناحاً بما أخطأتم بيني تاسو جب كم سيسكي جي كم نينو خطا شي په غلطۍ سره د پلار نومې یو و تاسو ورله بل واخیستلو نو باید د هغې الله ستاسو ګرفت نه کوي خو که خدر ته پته وه د هغې باوجود هم متبنا ته در حقیقي زوی نسبت وکړو
نو بیا چې کوم نه وګورئ کې دا ولکه ما ته مدد کولو حکم لیکن ګناشته پتا سو باندې هغه چې قصدي کې جوړ نه تاسو وکړنه ما هو امور الرحیمه دې الله رب العالمین بخشش کوم کې مه ربانا النبی اولاد المؤمنین نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا اولاد المؤمنان باندې من انفسهم دزانون دبینا نبی علیه السلام په مؤمنان باندې د دې د ځانونو نه هم ډېر زیات چې کوم دی نو وایي کې سره دا اولاد یو ډېر زیات نږدې دی نو د دوه جهانو د سردار مبارک د مؤمنانو سره قربت او تعلق او نزدیکت الله رب العالمین په دې آیاتونو کې چې کوم دی نو هغه بیانې نو حدیث مبارک کې راځي چه انا اول الناس بالمؤمنين من انفسهم زب خلق باندې د دې د ضرورونو هم ډیر زیات چې کوم نه وایي کې قریب ما ډیر زیات په خفه کیدون کې ما دوی په خپل ځان دومره نه خفه کیږي څومره چې په خفه کیږي ما او دا ولی دا زکا ستا نفس به کله کله تا ته د ګناه ترغیب درکړي او تا به چې کوم نه وایي کې کندې ته ورتاو کی نبی علیه الصلاة والسلام مبارک تا چرته هم د غلط چې کوم دی نو رهنمایي نه درکوي او د هغه په اتباع سره د نفس په اتباع سره به ته هلاکت ته لاړ شې خو د نبی علیه السلام په اتباع سره ته هلاکت ته نشې تللی د دې وجې نه نبی علیه الصلاة والسلام تا دپاره ستا د خپل نفس نه هم ډېر اولاد تاسو پوه شوې په خبره باندې که نه نو ویې فرمایل مکي دوره کې به نبی علیه الصلاة والسلام چې کله خزانه د مسلمانانو نه وه او ریاست نو قائم نبی علیہ الصلات والسلام چې وکړه جنازه حاضر شو نو وی فرمایل قرض پښته نه کو چا به ویشته به نبی علیہ السلام به جنازه رو کوی پښته ده نبی علیہ السلام و فرمایل سمال پرېږه کوی به چې آو نبی علیہ السلام و فرمایل چې امال نه قرض ادا کړي دوی چې نه مالک نه ده مالک نه ده پرېږه چې قرض به ادا کړي او قرض به پښته ده او به فرمایل صلی الله علیه وسلم تمام جنازه او کې نه کو او چې کله بیت المال خزانه را کشولا نو چې څوک برا وستلی شو قرضه به پی وا او مال به یې نه وپرېښی نو نبی علیه السلام په صحابو ته وفرمایل چې د ده دا قرضه د بیت المال نه ادا کوي او بیا به وفرمایل انا اول الناس بالمؤمنین من انفسهم تاسو چې کوم میراث پرېښی دی په هغې کې دعوېدار نه یم هغه درنه نه غواړم البته په تاسو چې کوم قرض پورې دی نو هغه به درنه زه خلاص کړم نو انا اول الناس بالمؤمنین فالنبي اولاد المؤمنين من انفسهم نبي داد اولاد المؤمنان بعد من انفسهم دزان مولد بينا نو د دې وجنا امام قرطبي سے رحمۃ اللہ علیہ فرمائی د مور او د پلا خبر دا غی اطاعت دبر ضروری نه سو بچ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر اطاعت سره دا ضروری دی فرمایو و ازواجهم امهاتهم او بیبیانی د نبی علیه السلام دا مین دی دا دوی دی د نبی علیه السلام بیبیانی دا چه کم دیر بوایی که دا دوی مین دی نو اولو الارحام بعضهم اولاد بعض فی کتاب الله زلک که بیان چه کم دیر دا شکر اتلو خواه دا نبی علیه السلام بیبیانی دا چه کم دیر بوایی که دا مسلمانان مین دی دی نو بیا خو پکار دا دا چه دا دفت بیبیانو نا شوی اولاد دا د صحابه و سره چې کوم دی نو په میراث کې څه شي دا مستقلا شریک شي ځکه د مور نه پیدا اولاد دا د لورو سره چې کوم دی نو په میراث کې حصدار جوړیږي کنه الله فرمایل نه په دغه اعتبار سره نه دي هغه بیا د رشته دارۍ ځان له خپل حساب کتاب دی نو یې فرمایل و اولو الارحام بعضهم اولاد بعض فی کتاب الله و بعضې علما فرمایي چې هجرت سره نبی علیه الصلاه والسلام د صحابه و ترمنځ مؤاخات کړې ورورولي نو دوه بیبیانې وې نو یو بیبي چې کوم دی نو یو صحابي ته پرېښودله دوه کورونه وو نو یو کور یو صحابي ته پرېښودلو دوه پټي وو نو یو باغ یې پکې یو صحابي ته پرېښودلو نو بیا دا ګمان هم په خپل منځ کې راغی چې یاره دا یو ورور با دا انصاري با د دې مهاجر نه میراث خور جوړېږي چې په دنیا کې ورسره پارسه کې شریک شو نو بعد از مرګ هم پکار ده چې شریک شي دقرنګه چې کوم دی نو د انصاري صحابي به د دې مهاجر نه بعد از مرګم چې کوم دینو په میراث کې حصه دار او برخه دار جوړیږي الله رب العالمین د مواخات نه
د میراث تصور ختم کو نوې فرمایل و اول الارحام یو خواندان درشته بعضهم اولا لبعض بعض د دینه ډیر نږدې بعض نور تا نو د میراث تعلق دا د نسبی رشته او د وینې درشته سره ده ها من المؤمنين دعام مؤمنانا والمهاجرين او دعام مهاجريننا الا ان تفعلوا الى اوليائكم ها يو خبر دا کو تاسو په عقد مواخات کې په خپل ژوندانه باندې د خپل انصاری رونو لا یا د انصاری رونو د مهاجرین رونو لا په خپل ژوندانه باندې صحه هدیه ورتي هبه ورتي یا بعد از مرګ دې لپاره وصیت کوي دا کولی شي کو په میراث کې کم از کم هغه حقدار نه جوړي ګر فرمایي الا ان تفعلوا الى اوليائكم مگر په هغه سره چې تاسو وایي کې هغه دوستانو خپل سره معروفا سخي ګړه تستمعوا بالهبة في حياة الدنيا وبطريق الوصية بعد الموت وكان ذلك في الكتاب مستورا ذلك في كتاب كلي خبرا وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ياد كهاد وخلا رجبون واخستروا الأنبياء كرام ميثاقهم وعد دوي ده هر نبينا الله رب العالمين دا وعد أخستوا ها چتب زماد دين اتباعك او زما د دین بخت ول امت تر شي ومنك اوستانهم اي حبيبا ومن نوح او د نوح عليه السلام او ابراهيم او موسى وعيسى ابن مريم واخذنا منهم ميثاقا غليظا كلك وعد مثلنا رستوا ميثاقا غليظا تين وعدا ميثاق غليظ چاته ویل ها كلك او تين چې کوم نه نوای کې لوازا شاهدنا فرمایي ليس على الصالحين عن صدقهم الذين قال الله رب العالمين سوال کی او تپوس کی الصادقین الذي انبیاء کرامنا عن صدقهم دديدا رشتیا او پواره کی چې آیا دې خپل وعده پاللی دا او کو وعده نه دا پاللی نو خپل امت ته دا دین رسولې دے او کو نه یې رسولې وعد للكافرين عذاب الیما یا ایها الذين امنوا اذكروا نعمت الله علیکم اذ جاءتكم جنود فارسنا علیهم ریحا وجنودا لم تروها دا غزوة احزاب متعلقه آیاتنا الله رب العالمین قران کریم کې نازل کړی دا دې چې کوم نه وګورئ کې مختصر پس منظر به تاسو یاد کړئ جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک چې څنګه مدینه طیبه ته هجرت وکړو نو په دویم کال باندې غزوه بدر په دریم باندې احد او په څلورم یا په پنځم باندې چې کوم نه غزوه احزاب را بیم شو بدر کې چې کوم دغه حاصل شوی و کامیابی نو په احد کې هغه خفګان راغی نو کافران ډېر خوشحاله شو مغرور شو مس شو دلته د دې ځای نه چې کوم نه ګویا کې دی یهودیانو یو سازش جوړ او د ابو وائل قبیلې او د بنو نذیر قبیلې یو شل کسان لاړل او قریشو کې دا غی د سردارانو سره ملاقات وکاو هغې ته یې وویل چې دا نبی علیه السلام وسلام دا چې کوم دی نو هلته په موږ پسې راغلی دی تاسو یې خو دلته ټول کورو کر کړلی اوس مونږ هلته کورو کر کوي نو خوښه هم نه ده چې خپل منځ کې سره سلا وکړو نو دوی ورته وي اسې ستاسو دا زمونږ د مذهب خوښ دی او که نه د نبی علیه السلام نه مذهب مو خوښ دی نو دې اهل کتابو سره ده دی چې دا مشرکین وینه مونږ ستاسو دا مزام وخت منافقت وکړو نو اتفاق په دې باندې وکړو راځي د کعبې غلاف به ونیسو سینې به په کعبې پورې خود کلکې کو او وعده به وکړو چې تر څو پورې دا نبی علیه الصلات والسلام قتل کړی دی او دا مسلمانان نو ختم کړی نه نو مونږ به چې کوم دی نو په قلار باندې نه کیږو او دا قشان دې وکړو کعبه کې چې کوم دی نو وایي کې دا وعده وکړه دنو شل کسان د بنو نذیر او د بنو وائل او د ابو وائل او پنځوس کسان دای د قریش مکه دای د اغینه چې کوم دینه د ځان سره ملګری کړ دلته چې کله دا معاهده او شولا نو لاړل او یو بل غټه قبیله چې دا د یهودو قبیله او بنو غطفان او ته وویلې مونږ خو هلته د مکې د قریشو سره وعده وکړله او هغوی مو د ځان سره په معاهده کې راوستل نو ستاسو څنګه خوښه ده خوښه هم نه ده چې د نبی علیه الصلات والسلام ته یو شو د هغې مشر عیینه ابن حصن هغه ته یې وویل دې بنو نذیر ورته وویل
مون بدر لا خیبر په کجوري کې نیمه کجوره ده لالچ ورغو مون سره مګرتیا و نیم آمدن دا خیبر دا وټول تاسو لږ مون سره مګرتیا و اوی آمادگی ښکارا کړلا دلته قریش خپل تیاری دا چې کم دی نه وکړلا او د قریشو دا غی د سنور زرو کسانو لښکر دا ابو سفیان سے پسر براہی دا را اوتلو او یوازی دا سنور زر کسان نو دا دی سر جی کم دینو دری سوا اسنو ایک ہزار ور سر اخان او جی سنگ دا مکی نر اوتل مر زہران کی قیام کو کو دلتے اطلاع را اولی گر یہودی قبائل ہوتا دا دویو خپلی جی کم دینو ڈلی رو باسلی اسلم اشجاع بنو مرا بنو کنانا بنو فزارا بنو غطفان دا طول پتول قبائل را اوتل دول الزر رخ کر تیار شد مسلمانان پر مقابلہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک کا صحابہ کرام سر مشورہ شروع ہوتا چی وائی وری دل داری کیوی حسبن اللہ و نعم الوکیل صحابہ سر مشورہ شروع کرلا صحابہ ورطا ارچا خفل خفل مشورہ ورکوالا چاوی مدینی نبا ہر پسی وجو چاوی مدینہ کے وسرا جنگ کو حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ ورطبی سے بزد فارس ایران نراغلے ہیں زمون علاقو کی چی باہر نہ حملہ آور راجی نو مونگا خندقو نکو نکو تاسو خندق کو کنستلو دا مدینے نا باہر نیو خو بدا صحابہ پا مدینہ کی پاتی شی بچی بے پاتی شی بیدیانی بے پاتی شی کورونا بے محفوظ شی باہر خو مونگ لپن آگا نشتا دے اور دوے مداد چی مونگ پر دینے چی کم دینو دا خپل دفاع و تحافظ دا بہن اکڑ دیشو نبی علیہ السلام دا غرائی دیر زیادہ خوخش والا اور فیصلے اکڑ دے چی بلکرم دک کشانتی کو نو درینی ملا اگد کرخا چی دا پا میدانی علاقہ کی دا مدینی دا مکی دا طرف نا کو ملار را گلی و چی عام طور بخلق پا دیر آت لو پا دی بانی نبی علیہ السلام مبارک چی کم دینو دا خندق دا کنستلو دا غی فیصلہ اکڑ او گیر چا پیر اخو باتو غرونو پا غرونو باندے مجاہدین کے نو دلتا چکل دا لخکر چکم دینو گویا ہے کہ خبر شوئے دا مسلمانانو تعداد پا دقا وقت کے لیر کم ہو صرف 3000 پوری مسلمانان او صرف 150 پوری اسونا ہوا سا او اس سازو سامانو سر دا جنگ نو نبی علیہ السلام تقسیم کار کو کو صحابہ کرام چکلے دا صحابہ انتخاب کو دا مجاہدین ان عمر پنزل لسکال مقرر کو چی پنزل لسکال ان کم عمر بزمون سر پدی جہاد کی دا برا سر چی کم دینو گوئے کی دا با نشری کی اگر ما شمان نی او بد طرف تا نبی علیہ السلام دا مہاجرین و قیادت زیر ابن حارثہ تور کو دا انصار و سعد ابن عبادت دی بچے کم نینا پر ربط کے ساتھی و مہاجرین پر مہاجرین ساتھی او دا دی خندق دا کنستلو دا پارے تقسیم کار نبی علیہ السلام مبارک دا کو نو ہر لسو کسان یو یو جماعت تیار کو سلویخ تو گزو پوری کو گدا دا ورطا والا کو 40 گز کو گدا دا با لس لس کسا بانے کنے دی شپک گزه دا دی چه کم دینو کدائی اولان دی دا دی جواروار دا دی خندق دا روایات را نقل کرده دی شپک ورزو که چه کم دینو گوهی که دا خندق دا مکمل شو تقریبا درینیم میلا یو میاش کافران محاصره کرده و دا سی چوک بوک بکی دا غشه با دا آغی طرف نراغی دا دوی دا طرف نبجار شو اکا دکا ٹک پک پکے دو پھر یک بار کی حملہ دا پکے چھے کم دینو گوئے کے نکے دا نبی علیہ السلام مبارک چکالا دے صحابہ تخپلی ڈوگیانی اوالک اللہ چھتا سدا خندق کنے نو پخپلے پکے ہم چھے کم دینو ذمہ داری واقع اس طرح اتفاقیات دا اللہ دے طرف نا کم سلمان فارسی رضی اللہ عنہ چھ مشورہ دا خندق ورکڑے ون ام داغ پا حصے والا کدائے کیا و گٹ رو آگا گٹ میر سا وسی پہ اکڑ لے بیلچے و سخصورے و فلکونہ و جبلون دا پا کی جکم دینو مات شو گٹ نہ ماتے دا
خالص دا هغه په نمبر کې او دا هغه په حصه کې الله روباسره دا به دا امتحان اخستلو چې کومه رائے دې ورکړ دنو دا به سخت باندې برداشت کې دا څه خو نه چې نور خلق په سره د سخت سره مخامخ نبی علیه الصلاة والسلام مبارک په خپل باندې خندق کنستلو صحابه فرمایي چې د ګیړې او د سرمنې دا ټول د دوړو نه داسې چې کمپنو پټه شوی وه پته پکې نه لګېده سلمان فارسی رضی الله عنه نبی علیه الصلاة والسلام نه مدد وغوښتلو د الله حبیب دا ګټ خو نه ماتېږي چا صحابه ورته ووي چې یاره دا دیوال به لږ کوک که نه خیر دا خندق به لږ کوک وکړه کومه چونه چې نبی علیه السلام ورچولې د هغې په ځای باندې به لږ کوک وکړي چې نه د نبی علیه الصلاة والسلام مبارک راښکولې کرخه دا به په امت کې څوک نه کوي همدغه ځای به کړو چې ونه شو له نبی علیه السلام نه مدد وغوښتلو نبی علیه الصلاة والسلام چې راغی ولمبي گزارے ورکون ہوئے فرمائے تم مت کلی مت رب کا صدقا وعدا خدا استا خبر ہے کہ دیو نا غب رشتیا ہو کی او پہ انصاف کے دا بالکل برابر ہے استا وعدہ دے زمون سر دا نصرت یعنی خدا یا زما سر امداد کو دے گٹ کو مات ولو کی چوڑم بنے گزار ورکو درے مبر خ گٹ چ کم دین دا ریزا ریزا شو او نبی علیہ الصلوۃ والسلام بارک فرمائے ما تو کہ اللہ رب العالمین دروم اغه سرسره محلات دارت الله او خود چې مسلمانانو ته الله زیر نگین کړ دا مسلمانانو چې کم دینو ګوي کې دا دغه د لاندې راغله او بیا چې دین گزارې ور کړلو نو وی فرمایل چې د روم او د ایران د کسرای ایران دا غي اغه محلات او د قیصری روم اغه مانای دا ټول پټول الله رب العالمین مسلمانانو ته زیر کړلې دین گزار سره دا ګټ دا نیمه ای سمات شو دریم گزار چه نبی علیه السلام ور کو تمت کرے مترم بی کسید قن و عدلا دا ای پی اوی گت ریزا ریزا شو نبی علیه السلام سیر تکینا سلا مدد اولا گولا حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ ور لرا علیہ اللہ حبیبا ستڑے شو دے اینا ویدا تاسو چرا کم گزارو نور کل بدے کے تاسو شغلی اولی دے سلمان تا اولی دے او جی ماں اولی دے سدی پک اولی دے ما خو پکې دغه قشانت مناظر راته الله خو د کسرای ایران او د قیصر روم محلات مو ولیدل حضرت سلمان فارسی لار شو صحابه او ته وګي نبی علیه السلام تصدیق وکوم دغه قشانت دا صحابه او ته وګي صحابه ورته وی خا دا خبره چې کوم دی نو بهر مشهور شو یهودیانو پر ټو کې شروع کفار او تور پر سیدل او ګور ورته مدینه نشي ساتلې و دا قیصر روم او د کسرای ایران په محلاتو کې چې کوم دی نو خو ګور نه اغي ټوکه مسخري شروع کړل بهر حال نبی علیه الصلاة والسلام مبارک په دغه ځای کې چې کوم دی نو ګوې کې لوی استقامت دای اختیار کو علما ولي کلی دي چې د مشکلاتو د اسانتیا لپاره د ټولو نه لوی وظیفه د آیت کریمه د تمت کلمه تو رب کا صدقا وعدلا دا ولي کې ده ځکه دا چې کوم دی نو ګوې کې د کوم مشکل لپاره انسان تلاوت کوي الله رب العالمین ورته تسې اسانی لکه نبی علیه الصلاة والسلام ته چې په خندق کې هغه ګټ چې کمنو ریزه ریزه کړی سخترین نه سخترین کار دی ولې نه دا بیا الله رب العالمین اسانی او په صحابه باندې به لوګل کله ډېره زیاته سیوا راغلله حضرت جابر رضی الله عنه یو پیره راغی نبی علیه السلام ډېر لوګل ولیدلې په خپله فرمایي وی ولمبو ورځو کې مم یو کجور د یوې ورځې راشنو اخر ورځو کې بیا کجور ختم شولې نو نیمه کجور د لمبو ورځو د پاره چې کوم نو راشن نیمه کجور باندې به پاګې باندې به چې کوم نو گزاره کول نبی علیه الصلاة والسلام باندې مډیر لوګ ګولی د لوی د خېټې دومره لاندې تلی وکنه شاته دې ملا سره چې کوم نو لګیدل د نبی علیه السلام نو په دې خېټه پورې کانې تړلو نبی علیه السلام حضرت جابر ګړو شو دې کور تلل خو ته وې سشته دی نه هغه ورته وي سړی مکر په یو سا یو دړی پورې چې کوم دی نو وربشې شته دی او دا پسکورۍ ده کچه غوندې نو کوی چې نبی علیه السلام دی حلاله نبی علیه الصلاة والسلام هغه به یې وخوري خو ګوره ګوره ډېر خلک راپسې رانولې حضرت جابر رضی الله عنه راغی نبی علیه السلام ته وویل د الله حبیبه ما دره ډوډۍ کړې نبی علیه السلام ډېر خوشحاله شو او صحابه ته فرمایل هلمو الی سور جابر راځه ټول اهل خندق راځي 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 شاباس درې زره کسان چې کوم دی نو دا نمبر په نمبر باندې د حضرت جابر کور طرف ته را روان شو الله اکبر اوس په تړۍ
وربشو باندې البته لګیا دا هغه وربش یې میچل کړل بیا یې صفا کړل وړه یې تر نواغه ګل او دلته حضرت جابر راغی پسکورې یې الاله کړله او دې چې کمنینو کټوی باندې کړله ډوډۍ تیاریږي حضرت جابر را روان دی نبی علیه السلام سلام مبارک ته راځي جی ډوډۍ به وخورو نبی علیه السلام اهل خندق ته آواز وکړو حضرت جابر حیران شو چې څنګه راغی کور او تبرې یې ولیدل دا دومره مخلوق چې راغی وي تا ته ما نه ویلي چې ما به نه رسوا کې دې مخلوق ته به څوک ډوډۍ پوره کوي وی نبی علیه السلام ته دې ویلي دي چې کور کې راځه کره دومره گنجایش ته وي او ویلي مې دي ورته بس بیا به خدای خیر غوسه یې سړه شوله د بوډۍ نو نبی علیه السلام حضرت جابر ته وی وي بوډۍ ته دې ووایا پلپۍ نه به سره نه لري کوي ښه او د کټوۍ نه به سره پوخ نه لري کوي او په پند چې کم دی نو ګوایي کې سر باندې بس پیړه جوړوئ او بیا په پلپۍ سره ږدئ پلپۍ به کولا ونه پرېږدو چې برکت پکې الله کوم اچوي چې هغه چې کم دی نو ګوایي کې هغه میلاو شي ډوډۍ چې کله پخې شولې نبی علیه الصلات والسلام یو ډوډۍ راخلي او په لوښي کې ماتئ او په خپله باندې کټوۍ ته کېناستو شوروا پې د پاسه ورړئ غوښه پې د پاسه ورچئ د صحابه یو یو جماعت راځي مړیږي بل راځي مړیږي بل راځي مړیږي 3000 کسان دا چې کم دی نو په هغه یو پل په وړو باندې په یو دړې وړو باندې الله عزر کړه دې ته برکت ویلی کېږي غلط برکت نه مني وای وای مانی سړیو وای مانی زموږ د دې علماو د دې تبلیغ والاو د دې دیندارو خلقو د دې د ټولو رزق ته الله په برکت چلی 5000 روپۍ څه تنخواه ده بنن ده ورکړي او دې ښه ښکلی ځان گزارم کې اوس الله وکړي برکت ورچي او دوی چې کم دی نو په 50000 تنخواه کې په سرو سترګو جاړي کله احتجاجونه کوي او کله روډونه بلا کوي زموږ تنخواه سره موږ چتې ورځ دغهونه دې ته برکت ویلي کېږي ښه نبی علیه الصلات والسلام مبارک ډوډۍ وخوړله حضرت جابر رضی الله عنه ته ډېره زیاته خوږه دعا وکړله صحابه به ستړي شوي وو او یخم مسمم وو دې درمیان کې نبی علیه الصلات والسلام مبارک ته د دې چې کم دی نو وایي کې بنو نذیر دا دې چې کم دی نو وایي کې حیی ابن اخطب او د قریظه او کعب ابن اسد هغه خپل منځ کې چې کم دی نو وایي کې را یوځی شو او هغوی چې کم دی نو په خپل منځ کې دا صلا وکړله چې یار د بنو قریظه د نبی علیه السلام والسلام سره د امن معاهده کړې کعب ابن اسد نو دې مجبوره کو چې زمو سره ملګری اشاره وینم ملګری کېږم وي بدل لږ کم دی نو کجورو کې برخه در کو او ته نه نبی علیه السلام سره ملاوس کړې بهرحال مجبورې کو د ځان سره ملګری بنو قریظه هم چې کم دی نو ور سره د ملګرتیا خیال عام اوس آنه طرف ته خدا کافر لخر خه مضبوط شو نوی چې کم دی نو ګویا کې دستا د بنو قریظه او هغه را کوزه شوله نبی علیه الصلاه والسلام صحابه ور ولې ګل سعد بن معاذ او سعد بن عباده را او صد حضرت مشران چې تاسو لاو شي رښتیا ده نه خبره هغه چې او کتل وی او د الله حبیبه بنو قریظه سره د خپل سردار مرادلی دی او عهد چګنی کړی نبی علیه الصلاه والسلام هغه ته چې کم دی نو د بنو غطفان مشر په دغه وخت باندې چې کم دی نو ګوایي کې راغی او وی د الله حبیب زه اسلام راوړم او زه مسلمان یم نبی علیه السلام هغه خوشاله شو هغه له وروسته یې بیا دې ته چې کم دی نو ګوایي کې تاسو کې ورته ورکو چې تاسو لاړ شئ او د دې کافرانو د دې ترمنځ چې کم دی نو ګوایي کې توڑ پیدا او اختلاف پیدا کړ نو دقه دا هغه لاړ شو او د هغې تر منځه یې چې کم دی نو ګویا کې مختلف قسم غلط فهمیانې دا یې د هغې تر منځه چې کم دی نو ګویا کې پیدا کړل او د هغې تر منځه یې اختلاف دا یې ور واچو نبی علیه الصلاه والسلام مبارک حضرت حذیفه بن یمان رضی الله عنه ور ولېږلو چې لاړ شو هماله حالت راو نو چې ورلېږلو یې په دې محفل کې ناست دی نو فرمایي ورته
چې مې یاتینی به خبر القوم ما ته بده دشمن اطلاع سوکر او ازمن له الجنه زبر تزور د جنت وعده کوم حضرت حذیفه فرمایي وی ما له مونږ سره کاته کوشش کړی شو د زیات ټول ورځ ما خدمت کړو او لوګه مونږ لري زیات او مسلم دې زیات یې خو په دې کې نبی عليه السلام مبارک ما سره سترګې مقام خپل یما دې حذیفه ما وی لبیک یا رسول الله صلی الله علیه وسلم تعال دلته راشه زرار لب نبی عليه السلام تاسو فرمایل چې لاش او ما له دغه خبر راوړ خو لا تبعهم علی خو ګور را پاره به نه باندې نه خاموشی سره بزی او خاموشی سره برادی فرمای زروان شو مونږ روان شو ما مسلم دې زیات یخ نبی عليه السلام دعا شروع کړل اللهم احفظ اخانا حذیفه عن یمینی و عن شمالی خدای زما له روح حذیفه حفاظت نصیب کا فرمایي وي د نبی عليه السلام دعا ویل سو که اني امشي په حمام لکه چې په ګرم حمام کې روان چلته ور ورسېدم حالات جایزه مې واخیستل اوږد حدیث ته واپس راغلم نبی عليه الصلاه والسلام د مې د الله حبیب سړي په تېښته روان داسې په خندا شو دا مخ مبارک د سوار رسمې سپوږمۍ په شان ته په پړقېدو هم شروع شو او ما ته صادرې کولاو کو تعال یا حذیفه دلته راشه او فقدتني رسول الله صلى الله عليه وسلم في ردائه وزي بخبر صادر كي جيكم هم دزان سرا راقوني سلام رأي وزي كم رامل قد يكرم او بي زمان نبي عليه الصلاة والسلام بغيك كرا الخوب رأي سبحان الله إذا رحمة للعالمين غيك جاتا نسيب شي ولي ده الله ده دين ده خدمت قارو ده بارا جيكم دين ده نبي عليه السلام غيقا دا جيكم دين قوي كي حاضر دخا نو سترگی مورا غلی لبدی که سحر حضرت بلال اذان شروع کنه نبی علیہ السلام فرمان قم یا نومان ای خو بیده پاس بس ته استاد اذان کی کم دین خوشو نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک صحابه کرام ته سحر مانځنه ورس پتا کوی تاسو ها پتا سو باندې می زیره ده او زیره در لدر کوم مبارکی در لدر کوم باس د کفر بلا ما تشورا د نن نو ورس تو بچ کم دینو اهل مکه په مون پس ناراضی مون کو بس ورجو او زما قشانته وشولا ته معلومات کو شو سړی متری دی پته اختا باندې نبی علیه السلام مبارک پر غرمه ټیم کې کوم نه نغوي کی کور طرف تر راغی تر راغی حضرت جبیر لمن تر تبوس کی سکه نبی علیه السلام ته کور تر راغی چرته کور تر راغی موږ صحابه او نظر نه دی کو کاغلی تر ملا کاټو کې نه دی کی خودلی الا بنی قریظه اشاره ورته وکړه نو قریظه به وعده کی کړه الله و جانته زای کور ته نه زای دمه بګنیشته نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک صحابہ تو وی صحابہ راغون شی لا یصلین احد الا فی بنی قریظہ یو کس بج کم نه نه نماز گر مز نه کنه مگر بنو قریظہ او کی بکو دی روان شو بنو قریظہ په فاصله کیو چل تر رسیدل رسیدل نو نماز گر ته پوزی بعض صحابہ جی کم نه نه غوی وی د نبی علیہ السلام مقصد دا و چې لکه زر لار شی او بعضی وی نه د نبی علیہ السلام مقصد دا و چې د قریظہ نه بهر د سر د نماز گر مز نه کوی دا خلا د نه کیږي مز چاچه اجتهاد کو اغي مز او کو چاچه وی چې نکو نو اغي کو نکو اور رسیدل اغي نه محاصره وکړه او ایت پتہ ولا کېده چې د نبی رسول الله لخر راغله دې ځکه مونږ به وعدگی کړی دا نبی خپل منځ کې مشوره وکړه سو نو د بنو قریظه سردار ورته وی وی درې لاري یا دا ټول پټول به کم نه نو کریم او نبی علیہ الصلوۃ والسلام حق پیغمبر دې بس هغه کومو دی وینه دا لار پر منل دیو باندې زموږ سمې نه راځي خانه یې دوی ملار دادا چې د خپل خزي او د خپل ماشومان وجنه او کاټه یې د تورو ماته کوي او تورې رو باسي تر هغه وخت پورې به جنګیږو نه به را سره د بچو کې کړو نه د خزو نه د مالونو چې تر څو پورې مړ شي وي دا دوی ملار دی وی دا هم د کوی زموږ خزو زموږ بچو سره ګناه کوي نه بس یې درې ملار خدا دا چې جنگ ته تیار شو بد دی ټیک ته ها البته یو خبره ده چې نبی علیه السلام ته اختیار ورکړ جنگ در سره نکو خو ستا په خدا دې دې دا خبره ټیک ده اختیار ورله ورکړ نبی علیه السلام نبی علیه السلام حضرت سعد را وغوښتل سعد زخمی شوی او زخمی شوی څنګه وو چې زغره یې لنډه وه نو حضرت عایشه فرمایي وي دی د خندق په دوران کې کور ته راغلی د مور خواله نو موږ هم په کوټو باندې ولاړو د دې صحابه او مجاهدینو نندارې به هم کولې ما دې ولیدو نو دې چې کله واپس شو نو دې مور ورته ویل زوی زر ز شابه نبی عليه السلام په مورچه کې ناشته ته کور ته راغله نو ما دې مور ته ویل چې دا زره خو ولا لګو دا ورته کړل الله سي بکې د قشان د اختاریږي اسې نه چې په لار باندې سو په غشي باندې کو نه ولي ها دې مور ویل چې نه بس چې د پارسه الله لیکلی دې اوس حق ته وکیږي د قشان دې وجه دې دو
بس کافرانو په غشي باندې اوویشتلو دا غټ رګ دی ورله اوښله. نو بیا نبی علیه الصلاه والسلام د واپسۍ نه وروسته په مسجد کې ورله چې کمپنیانو خیمه ور اچولې وه، نو ګاونډیانو به وي د دې خیمې نه مونږ ته سوینه غوندې راځي چې وایي کتل دا حضرت سعد د زخم نه وینه بیدنه. نو حضرت سعد دعا وغوښته له خدایه که د کفار مکه سره اخري جنګ وي نو بیا راله شهادت راغله، او که نه وي نو ډېر زیاتې راله اړه پوخ کړی دی، اړه یې راله سوځولی دی، خدایه اوس تر نه مرګ نه غواړم چې تر څو پورې مې په دې کفارو لنده یخ کړی که نه نو وژنه مې ما، چونکې دا اخري جنګ و. د دې وجې نه الله رب العالمین د ده دا دعا قبوله کړله، او د دقې زخم نه ورله الله شهادت ورکړو. خو د شهادت نه مخکې نبی علیه الصلات وسلام ده ته وویل چې د خپل قوم ته قریضه ته لاړ شه، او ته فیصله وکړه چې تاسو وکړل ماته منظوره ده. دی لاړ شو او هلته یې فیصله وکړله چې د دې دا ځوانان به قتلېږي، او د دې چې کوم مالونه یې دا به د مسلمانانو لاسته راوځي. تاسو پوه شوې په خبره باندې؟ نو دقه فیصله چې کوم دی نو ګویه کې د بنو قریضه په حق کې وشوله. د دې ټولو آیتونو د هغې چې کوم دی نو ګویه کې خلاصه مې درته وینو. فرمایي یا ایها الذین آمنوا اے مومنانو اذکروا نعمت الله علیکم، نعمت الله رب العالمین علیکم پتا سبحان ارجاع کوم دی په هغه وخت چې تاسو پر الله لخرې لخرې درته ټولې په ټوله را لیکا. او فارسلنا علیهم ریحا هم را ولې ګور په هغه باندې سلی اذکر اول تا اخر واقعا الله حذر کړل اخر بلا شیخا چې کله حذیفه ابن یمان لاړ شو هلته سلی لګېدله، او ابو سفیان صاحب هغې ته خطاب شروع کړو چې زمونږ خو کټوۍ نه سکورې شولې، خیمې مو والوتلې، څاروي مو وتښتېدل، دومره تیزه سیلۍ ده. نو فرمایي وجنود لخکروها، او داسې لخکرې چې هغه تاسو نه لیدلې د فرشتو لخکرې دي. چونکې جنګ نه و کړی، نو د جنګ دپاره چې کم دی نو ګویه کې نوبت پکې نه و راغلی. البته شاته نه یې په دې کافرانو پسې اوازونه کول، تختی تختی هغې چې به شاته کتل هله دا دې راپسې راورسېدل. تاسو پوه شوې په دغه به یې منډه کړله. وجنود لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا اذ جاءوكم من فوقكم ومن اسفل منكم فهذا وقت جعل لي تاس تراغل من فوقكم باس طرفنا ومن اسفل منكم اولان دي طرفنا من فوقكم ذاك كمان ده مكيه ده طرفنا او من فوقكم ده قريزه وده طرفنا بنو قريزه در باندې را کوز شو، ومن اسفل منكم وده مكيه ده طرفنا در باندې را کوز. نو ده هر طرف نه تاسو چې کم دی نو ګویه کې راګیر کړلې. و اذ زاغت الابصار په هغه وخت چې کاګه شروع نظرونه سترګې بټې راووتلې، زاغ البصر دا چې کم دی نو ما ته وګورې د دې سترګو دا نگاه پوستیسې سټیټ ته برابر ده که نه، دا داسې کاګه شي او بیا نېغېږي نه د دې کګېدو ته زاغ الابصار او چې دا په ځای باندې ودرېږي او بیا راواپس کېږي نه تشخص به الابصار، ده شخص البصر وي. هو شو لفه خبره باندې د یو حالت نه په دوه سیزونو باندې تعبیر شوی دی. نو فرمایي زاغت الابصار وبلغت القلوب الحناجر، او زړونه رسېدلي وو تر مرو. خلک وایي که نه هلکه زړه دې راده خولې دې راوستو، دا کنایه ده د ډېر زیات تنګېدلو نه. نو الله فرمایي چې دا مؤمنان دوی چې کوم دی نو ډېر زیات زړونه تنګ شو چې دا به اوس څه کېږي، دا دومره دوله زره فوج را باندې را وختلو او راغې را پسې، او دومره ورسره اسونه، او دومره ورسره چې کوم دی نو ګویه کې اوښان او تورې. وتظنون بالله الظنون، تاسو ګمان کوه په الله باندې مختلف ګمانونه. هنالک ابتلی المؤمنون، په دغه ځای کې امتحان په ازمیخ کې ورواچولې شو مؤمنان. وزلزلوا زلزالا شدیدا، او اجړه کولې شو په هغې جړه کولو سختو سره. الله فرمایي اجړه کول دغه شان دي. نو ګوره مؤمنانو باندې به دا حالات راځي. مؤمنين صالحين وما نودا حالاته نودا برازيخا. إذ وإذ يقول المنافقون بها غوخي جئوه المنافقين ده مسلمانان وشكلا خندق ترهوة تلقنا ده ده منافقين ده مدلقا ده دوي جي كم دينه بوهي كباني شاني شورو قلده. أول الذين في قلوبهم مرضن أو هاغا خلق جي فزنن كي مرضن نباقو ما وعدن الله ورسوله إلا غرورا. ده نور مسلمانان كي ده أفراد تفريق بيلا أول نسيوه يلو وعده نه کړی ده زموږ سره الله او رسول د هغه مګر د دوکې. و اذ قالت طائفة منهم، او یاد که هغه وخت لره چې وګي یوې ډلې د دغې منافقینو نه، یا اهل یثرب ای د مدینې خلقو لا مقام لکم، نشته ټکان ستاسو، خیر مو نشته دی، فرجعوا واپس شئ خپلو کورونو ته ځئ. نبی علیه الصلاة والسلام سره مه ملګري کېږئ که نه روغ به کور ته نه راځئ. و یستأذن فریق منهم النبی، او اجازت غوښتلو د دغې منافقینو نه یو ډلې د نبی علیه الصلاة والسلام نه، یقولون ویلی ان بیوتنا عورة زموږ د کورونه خالی دي. دا بانېګر چې کوم دی که نه دی بیا ناشنا ناشنا بانې جوړوي. تاسو پوه شوې په خبره باندې که نه؟
نو بس دیو چې کم دینه وای کی سوې زمو پور خالی د طالبانو په لاره باز ډیر باندې غری خام داسې ناشنا ناشنا باندې کی زه چې مدرسې کې کړل ته ناظم وم ما ته پته نه و یو طالب هغه ما ته روح کال رانه په دې باندې چې هغه ستو چې ما وعده کړی دی او زما خزه نه جوړه ا چې ما پته وکړه نه وعده ونه خزه و تاسو کوم څه به خبر وړاندې کړو نو دا باندې ګر سره خو بیا خامخا باندې وګوري کړه داس کوشش نه فرمای ان بیوتنا عوره زمونږ کورونه خالی دي او ما هي بی عوره الله فرمای په حقیقت کې د دې کورونه خالی نه دي ښا دي یریدون الا فرار دین او والي مگر تیختا ولو دخلت عليهم من اقطارها وكثرت ذا احزاب او دا لخر داخل شپه دي باندې من اقطارها د اطراف د مدینه نه ثم سئل الفتنه او بیا د دین سوال او پرلیشی الفتنه د نصرت د کفر الله فرمای دا دومره خبيث الباطن خلق د منافقین دا کافران په دې خاطر باندې راغلي وي چې دوی ته ویلي وي چې راځي زموږ سره د کفر ملګرتیا وکړي د مسلمانانو خلاف نو لا اتوها الله فرمایي خامخا دوی به راتلل کړي وو دغه فتنې ته نصرت د کفر ته وما تلبثوا بها الا يسيرا دوی وخت تېر نه کړو په دې مدینه کې مګر ډېر کم بس ډېر لږ وخت دی نو ښا الله فرمایي وي څنګه د مسلمانانو په لاس باندې د مدینې نه جلا وطن کړی ولقد كانوا عاهد الله من قبل بتحقيق سره وو دي چې وعده کړی وو د الله سره مخکې ده دینا لا يولون الادبار جدي بنا اڑی شاگان لرا وكان عهد الله مسئول او ده وعده ده الله رب العالمين اگر تقوس لی شوی دانه بخا وخا تقوس کی بعض مؤمنان دا سی وکنا اے بدر کی نو تلی نو سی وے یا بس نو نو بدر فوت شوی ده کو بیا د سی غزا را لگنا نو خا مخا و بکی مونږ شرکت کو خا نو الله رب العالمين فرمای الله سره وعده نو کړي ته تاسو بچی کم نه نو وای کی تیخ نه نه کوی او وعده به پالی او دا الله دخبل وعده تقوس کی وکانا عبد الله مسئولا قل هو اے حبیب الذی ينفعكم الفرار ان فررتم من الموت غیر جز بنفع در نکی تاسو تا تیختا کچر تا تاسو تیختا کوئی دا مرگ نا اول قتل یا دا قتل نا نو پخپل طبعی مرگ بانده یا دا دشمن دا لاسا پا قتل کی دلو بانده و تاسو دا مرگ نا تیختا کوئی نو دا مرگ نا خو تیختا نکی گی دا دیو جنف خالد ابن ورید رضی اللہ عنہ ویلو چکلا د ایمان نورستو پټولو جهادونو کې شریک شو او په دې جسم کې داسې یو حصہ نه و پاتې چې باغې باندې غشه یا توره دا بنا ولګېدلې او د هغې باوجود په جهاد کې ورته شهادت نصیب نه شو په کور کې په خپل بستر باندې وفات کېدلو نو وایي فرمایل فلا نامت عین الجبنا نو د بزدلو خلکو سترګې دې اوده نه شي ماته دې وګوري زه چې کم دی نو لوی ثبوت یمه په جنګ کې مرګ نشته دی څوک چې وایي چې په جهاد کې مرګ دی دا غلطه خبره ده الله فرمایي قل لن ينفعكم الفرار ان فررتم من الموت او القتل واذا لا تمتعون الا قليلا او په دغه وخت کې به تاسو نه فرشي در کول کېږي ان فررتم اذا لا تمتعون الا قليلا ډېر کما ډېر لږ موقع به در لپاره لاس ته ځي او هغه به کمی بقیت حیاتکم فی الدنیا بس نو دا کله غونډه ژوند به بیا چې کم دی نو پاتې شئ نو قل هو اے حبیب من ذا الذی یعصمکم من الله سو ده غزا چې هغه بچکی تاسو دا غزا ده الله نه ان اراده بكم سوءا فجر ده اراده کی پتا سو باندې ده بدای او اراده بكم رحمتا یا اراده کی پتا سو باندې ده رحمت نو تاسو بدا الله نه سو بچکی فرمای ولا یجدون لهم من دون الله ولا یوم ولا نصیر و دین بدهم اذا خپل ځان ده فار علی ولا الله نه سو مددگار او سو حمایت قد يعلم الله المعبدين منكم فتحقيق سر کی جندلی الله رب العالمین بيجني الله رب العالمين المعوقين منكم المانعين منكم معوقين پتاسو کی چکم مانعين دي نور خلق چکم دي نو وای کی منا کید جهادنا والقائلين او وينكي لاخوانهم اخبل رونتا هلم الينا مو فاترازي نو پتاسو کی چکم دي نو وای کی خلق الله بيجندلي دي پدوی کی یو سره وو او یو صحابی چې کوم دی نو ګویا کې هغه د جهاد نه منه کوي راځم ما سره ډوډۍ وخوره جهاد پر یک دوا هغه ورته رسول الله مبارک په سخت کې دی زه به تاسو سره ډوډۍ ته ناستې ما الله د آیتونو نازل کړو قد یعلم الله المعوقین منکم دا مانعین جهاد چې کوم دی کنه دا الله پی جندل دی والطائرین لإخوانهم او خپل ورو ته ویل کی هلم الینا راځو زه سره ډوډۍ وخوره ولا یتون البأس الا قليلا هلم الینا زموږ خپل راضا ولا يهدن البحث الا قليلا ودينا رزي جن لما غير كم بس زهود د بار صرف راش يو تا غنيو کی او بیا د صحت په وخت کې کم نه نه ځان او بازي اشحه عليكم
نو الله رب العالمين فرمائي أشحة عليكم دا دير بخل لرنكي دي عليكم على خيركم بخير ستاسو بانده دا ستاسو بخير بانده جي كم دينا گوئي جي نخوش عليها داخلكم فإذا جاء الخوف بس هر کرش راشي يرا رأيتهم نتبئين دي منافقين لرا ينظرون إليك دي بقوري تا تدبس درينا تدور أعينهم دا دي داستر دي دا پا دي گاتو كدن دا ستاويگ را تاويگي کنا اي دا کم شده چه کلا شهبت ناک منظر بینی یا یارو بینی کنا دي دا شده دا شده داستر کی چه کم دن پا دي گاتو کی زیر ازید تدور آئینهم کلری یخشا علیه من الموت دا سی بایی کنا لکه چه پچا بانی چه کم دن بلکل دا مرگ دا زن کدن اغا سخت بی چه کم دن گوئی کرا غلیوی دور پا دی بانی یار تا تواری دا كان الذي بشان ده هاري كسر يخشى عليه كبير وشي بلادري من الموت نمارنا فإذا ذهب الخوف فسحرك لجلاشي أغيرا نسلقوكم بألسنة الحداد نديبا بيغور بدر في الكاتا بألسنة بلاس جببان لحداد جاب تيزيري سلقا أي ضرب وطعنا ضربوكم بألسنة الحداد طعنوكم بألسنة الحداد تعصد بقول تلا طعن دركي ما تقول بخبالي ذا حال دي او ګولټه ولا تاسو ته چې کوم نه نوای کې تا مړ د غوړو ښکارې دی نه الکه په دې سخت وخت کې پاړو ته ما چل دی لیدې نه ها داسې چاله چې ته بسره چې په پرنګ باندې ته جنگې دی ما دې لیدې نه چې استر کې دی اورې لري اورې دی الله فرمایي سلکو کوم بیا چې نه د حداد نو دیبا به غور در کې تاسو ته په هغه چې په باندې جاغ تیز تیز دی اشحه علی الخير او دا حرس لرون کې دی دا کسان دا حرس لرون کی دی علی الخیر پا غنیمت بانده دا دوی صرف او صرف مقصود چی کم دینا گوئی که دا جنگ پا میدان کی موجود گی دا دا غنیمت تا حصول دا پاروی نور دی دا بلس دا پارو نوی اولای کنا ممنو دا خلق دی ایمان نلی راوڑی حقیقتا فا احبت اللہ اعمالهم نو دا تکا پکا چی کم اعمال صالح دی دا والله اللہ قصد دود کری دی وکان ذالک عدو اللہ یسیر او دا احباب دا اعمال دا دوی دا اعمال حسن او دا دوی دا زائی قول فا اللہ بان دیر آسان دی یحسبون الاحزاب لم يذهبوا او گمان کئی دا منافقین الاحزاب با احزاب دا دفت کفر بانده لم يذهبوا چاوی ندی تلی اسم پشاشا گوری یقینی نرازی خواب چاوی رشتیا چی کم نیر واپس شوی دی زکر دی بلون تو گیدر ناس دے کنا نو اسم چلا خبری کنی یو خبر پاو گوری نزدی خو برا ترودا نی کنا دا یریدا ترنده سره چې نه پیژنې غا نو بس دې برادر کې نه پیژنې غا یحسبون الاحزاب لم يذهبوا نو ګمان کې دا منافقین الاحزاب فاغ جماعه د کفر بعد هم چې محاربین دیو جن لراغلو لم يذهبوا چې هغه لا دې تلي لم يذهبوا لم يرجعوا الى مکه هغه لا واپس شوی نه دی مکه تر دې لا اوس په ځل کې ګدل ناشته و ان یات الاحزاب او کچر تراشی دا دلی دوباره نو یود دو لو انهم بادون فی الاعراب الله رب العالمین د دې مطابق فرمایي وې د دې اوس په ځل کې دا چیرې په دې بیا دوباره را واپس کیږي کنه نو بیا خو خدای دې وکړي چې موږ د سره په دې مدینه کې نه یو موجود او سیر ته په دې دیهات کې موجود یو او خدای مزه چې کوم دینه دربینونه بلګولي او د مسلمانانو او د دې کافرانو د مارکی په کې ګورو او ننداري ورته کوو نو یود دو دی خو خدادا دی واری دا لو انهم بادون فی الاعراب لو دا تمنی دا پارا دی خان کچر تا دی بادون فی الاعراب خارجون و ظاهرون فی الاعراب دی دا مدینی نا پا هر چی کمان نبویا که داوت لیی او پا اعرابو که پا دی قبائلو که پا دی دیحاتو که چی کمان نورت دی روی بادی و منحو البادیا سحراتو سوی لیی ایتم بادیه وی کی شاہ عباس نے فرمائی یسالون عن انبائکم او جدوی تپوسی عن انبائکم عن اخبارکم یوم تپوس کی بل نہ تپوس کی الک غشیر جو شو اللہ فرمائی دے منافقین خا نے فرمائی ولو کان فیکم او کچر تدوی بتا سو کی ما قاتلوا الا قليلا دی بج جنگ نہ کی مگر دیر کم اللہ فرمائی چے دا جنگ خلق نہ دے جہاد خا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ الله عليه وسلم کی اسوہ حسنہ قدوہ حسنہ د تقلید چې کوم دی یو بهترین نمونه لمن کان یرجو الله والیوم الاخر وذكر الله كثيرا ولما راى المؤمنون الاحزاب حرك الجول للمؤمنان دي جماعه من الكفر لرا قالوا ويلنا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله دا هغه دی چې وعده کړو زموږ سره الله او الله رسول او رښتیا ویلي دي الله او الله رسول وما زادهم او سیوا نه کړلو دوی لرا سسیزو
رؤيت دلق احزابه دا بتاسو كم دينا مقدر بجلو باسي نزال دا طار فاعل وما زادهم رؤيت الاحزاب الا ايمانا ندي كافرانو دا دي لخكرو دا لدلو سر دخوي اغا ايمان سواشو وتسليما او اطاعتا دا سواشو من المؤمنين رجال صدقوا بعض المؤمنان نحضري اغا ناري ندي صدقوا ما عاهد الله عليه جابي رشتيا کړې ده هغه سره چې وعده کړې و الله رب العالمین سره هغه باندې بعضی په مؤمنانو کې حدیث شته ده کنه بدر نه پاتې شو خدای پاکانو دا کافر برا بیا مخې لره نه شي نو دا مو قبر له پلاس سره نه شي نو زه به په خپل ارمانونه کورې جوما الله فرمایي چې بالکل حقیقت کې هغه خپل وعده رښتونه کړلا او کله کا ټینګ ودرېدل په مورچو کې ومنهم من قضا نحبه بعض الذين هاغلي چې هغوی هغه خپل حاجت پوره کړو اغه خپل چې کوم نه وایي کې حاجت سو اغه خپل پوره کو اغه خپل ذمہ داری پوره کړلا خپل ذمہ داری پوره کړلا او شهادت باندې چې کوم نه وایي کې ورکو رسیدل ومنهم من ينتظر او بعض الذين هاغلي چې هغه لا انتظار کوي نو د شهادت منتظر دي وما بدلوا تبديلا او دي بدل نه کړل هیڅ باغه وعده خپل کې په بدلون پر سرا دوی په خپل وعده کې هیڅ بدلون را نه وستلو تيك تاك بخبل وعده كي كم دينا بوي كي كلاك باتي شو ليجزي الله الصادقين بصدقهم دي دا بارا چه بدل ور كي الله رب العالمين رشتو نتا فاغي بدل دي رشتيا ودا هوي كي ويعذب المنافقين إن شاء أو عذاب ور كي منافقين ولا كجري فخش ولا أو يتوب عليهم يا بي الله رجوع كي تو فيض تو بي ورلا ور كي إن الله كان غفورا رحيما ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا او واپس شو کافران بغیظهم باغه وسیخ پر سرا کافران احزاب کی چکم را غلیو نو ڈک را غلیو دو گزین اور ڈک واپس شو لم ینا لو خیرا حاصل ینا کر لو خیر لرا اس ورت پلا اس ور نرا غلل نہ فتح ملاو شو لا و نہ غنیمت ملاو شو وکف الله المؤمنین القتال کافی شو الله رب العالمین دو مؤمنان دو طرف نہ پخپل باندې د جنگ الله پخپل باندې دو مؤمنان دو طرف نہ دا جنگ مالی پخپل باندې سشو کافی شو معنا دا مؤمنانو ته پکې جنگ کارو ضرورت الله پرې نه کودلو الله رب العالمین پخپل قدرت سره چې کم دینو دا کفر سکو دا مغلوب کو دا پشا باندې کو تمبو وکانه الله او دې الله رب العالمین على قوی عزیز او انزل الذين ظاهروا من اهل الكتاب او نازل کړی دی الله رب العالمین او را کوس کړی دی الله رب العالمین اوس التا بنو قریظه چې په خپل قلاګانو کې ناستو یوازې دا نه چې د دې ځای د احزاب الله اوس غلول هغه بنو قریظه چې د مسلمانانو دشمنی اختیار کړې وه په قلاګانو کې قلابت شوي وو الله فرمایي را کوس کړي دي الله رب العالمین الذین ظاهروهم کوم خلقو چې هغوی معاونت کړی وو د دې اهل مکې سره من اهل الکتاب د اهل کتاب هغه بنو قریظه الله فرمایي هغه من د خپلو ماڼو نه ښکته راتاو کړل را کوس مې کړل من سیاسیهم دا دی قلاگان خپلونه سویسا چا ته ویل کیږي قلا ته ویل کیږي وقذف فی قلوبهم الرعب او ورتاو کو الله رب العالمین پسون د دوی کې رعب لرا فریقا تقتلونا نو یو جماعت د دوی تقتلونا نو تبا قتل دوی لرا و تأثیرونا او تبا قید کے فریقا بل دلی لرا نو چکو مڈالا پا دوی کے دا علاکانو وا آغا تا قتل کرلو او چکم پا کی دا بوداگانو وا دا زنانو وا دا معشومانو وا دا معذورینو وا آغا طول پا طول تاسو دا زان سر قید کرل و او رفتم ارزهم او پا میراس که در کردو تاسو لا اللہ رب العالمین ارزهم اغزمک دا دوی د بنو قریظه زمکه چاته پاتې شولا مسلمانانو ته و دیارهم او کورونه د دوی و اموالهم اموالونه د دوی و ارضا او هاغه زمکه لم تطعوها چې تاسو نه و پې مال کړي په خپل اسونو په خپل خپو باندې د جنگ په صورت کې تاسو نه و فتح کړي الله د دې په ژوند کې ورو ورو چې دوی ښکته راکوشو او هغه زمکه تاسو له الله رب العالمین په میراث کې درکړه وکړه الله تعالی کل شیء قدیر دی الله رب العالمین په هر یو شی باندې قادر يا ايها النبي اي نبي عليه الصلاه والسلام قل لازواجك يرا دي زماني بس تو دي زنه اورس بس اسن يورو تو دا خدا بحث چون کی نوے شروع کی نو د نبی عليه الصلاه والسلام دی بیان او بیا د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په حدیث دا دوه مطهره لو ان شاء الله د دې سبب ونه صدق الله العظيم وصدق رسول النبي صلى الله عليه وسلم وعلى ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين
الوالد الحمد لله ربنا يعطيه الدنيا حسنة والآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يوم عاشون بمرض الوالد وك الله رب العالمين شفاءك على وعدنا مستمر ونسيبك الله زمان طول كورونا كي بيماران دي خدای قرآن کریم پر برکت سره شفا نصیب کا الله رب العالمین خدای مقتدی علوم و حبی علوم د دنیا علوم عطا علوم الله رب العالمین تعالی نصیب کا طلباء و طالبات خدای د علوم و عرفان نه منور کا ربنا عدنا فی الدنیا حسنه و فی